کله کړي چې دلته ویشي ولته مې چې زراغه مورکه مې دلته پراته وا پدې زبانه وځي پدې زبانه او چې دلته پراته وا چې څنګه ستا ما ماراله گیټ وټک او چې گیټ وته واله سرهغه پایر شروع کو او چې مورکه مې گیټ راغله څنګه ته گیټ کله کړي بس نه خبره نه تر بس مخه سره په فایر کړي نیم کیلومتر کې به فاصله کې تړني دوم رکت لیم کېږي زمانه سرکار نه خبري کې زمانه تاسو پسو کوم سرکار به کې بیا ضرور چې دا په سعودي عرب کې وې د مور پارمان مسافر هر سړی د خپل مور سره مینه کوي منګم چې کورته زونو ور کولاو کو گاډې دنه کو کورته منګو یره به به په کټ کې نی منګو یره به به سشوا به به چرته تلی ته پوس پکو به به کوي خو جوین وا بسړم جام شي یره مور ناشته ده چې نه منګ با یو یو نه ته پوس کو زه خپل دانی ګرځم یره چرته تلی ها چرته تلی ها ضرور به مورا ظالمانو به مورا رحمان رحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو موجود ام پیخور سوڑی زی پایانو کے دل تا دنن نوو رزی مخ کے یو سانے حرا مخی تشے ہوا چی ماما خپل خورو خپل خورزی دا جیداد پا غخت نبانے او اجلے پا دیکور کی جی سلور خورزی وی او یو خوروا چی پا کور را لے ہو پاگی بانے دزی اوکلے چی پائے کی یو خورزا او دا دخور ملشولا مور و لور پاکی ملشولا او دوا خورزی جو بلی دیووی چی آگا ٹیم کلا دا دزی اوکلے او زمان مور و خور و پاچولی نو پاگا ٹیم یو زلزلہ را للا دا اتوار پورو سی کم زلزلہ را گلی وا دا دغی حادثی نا یو سو منٹ پس دغا زلزلہ راغلے وا موجود ام جی موجود ام پا آغازے کے ددوی سر با خبر ہے ترے کو اسلام علیکم وعلیکم السلام دا سو وجوہاتو مشرا سر جی بدا دا جیداد تنازا وا او دا دے اخفل رونہ دا زمان دے کور والا دا پا دا ٹیم کی تقریباً کم و بیش دس بجے ٹیم ہو دیرالا او دا بارنے ورطا ورطا کوا چھ سنگے ورطا ورطا کولو زمان کور والا ورطا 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 کلاو او دی پیر فائر شروع کو فائر پی شروع کو دا آگے پا نتیجہ کی دا گوری جی دا دروازہ مکمل لگے دلے دا بیچ سنگہ دا گا شو دے گیڑ نے دن آگا غریبا دا دیوال چاند چاند دے آگا لگے دلے دا او بندہ کل دا وفات چھ رجی بس ماما مراغو جداد تنازوا چی سنگه ورده بوله مورکه میو تا ور کلیو کرده مخصره دلتم فایر کرده بیا دن مورکه می چی گیردی کلیو کرده ده مورکه می چی سنگه تا گیرد کلیو کرده جی دلتی ویشی و دلتا می چی زراغ مورکه می دلتا پراتا وا پا دی زبانه وجلی وا پا دی زبان دی آو جی دلتا پراتا وا چی سنگه ستا ما مارا لی گیردی وٹک آو جی گیردی وطا واره ده سراغ پایر شروع کو آو چی مورکه می گیرد راغلی سنگه تا گیرد کلیو کرده بس نه خبره نه تر بس مخ سره پی فایر کرده ده مورکه می جی دلتا وفات شه وا پا دی زبانه پراتا وا آو جی او بل جی دا فائرنگ کړی دا ځان ټول لګی دلی را لګی دلی او یو کشر دی یو سر زمين دی یو سر زمين راو دا ماماګان دی پخپل راغلی کو نور سو کې را لګی نه جی ماماګان می پخپل سکه ماماګان می دی او جی سکه ماماګان دی سکه ماماګان می دی او جی بیا چلته مورکه می وشه بیا می یو مازور خور د زبان باندې لګ مازور اغه دلته کې هغه باندې فائر کړی دی وشه درېړه دی هغه وشه بیا دلته کې وفات شوی مازور خور دی او جی هغه وشته او جی هغه هم وفات شوی هم وفات شوی بیا می یو خور می ملمنم په دغه قورت مونږ کار راغلی و هغه میشته سو واړه واړه بچیو هغه دې بیا کوټه ته منډه کړې پلاس لګېدلې و هغه مور سره وشته بچی مولې وشتل هغه بچی ځان نشاته کړې چې د خدای د نبی خاطر کده بچی را لمولا بس بیا هغه نه رسې شي بل خوره کې یو په مړې لګېدلې دا هغه درې ډزه لګېره خو بس دا او یو په لاس لګې یو په تول باندې لګېدلې او بس دا ځلا مې کړې تم تاسو کور کې وای نه جی مونږ نو مونږ وته او بس مونږ وته بس هغه نه داسې یو ګنټه نیمه پس دا واقع شو ګنټه نیمه پس او جی دا دا زین ټول لګی لږی دا ګولو لګی دی او شیا ګولو باندې دا غزه لګی دی لږی بل دا غزه لګی دی لږی بس خپل کاریګر لایا اب پشاور مردان نوشہرہ سا
سوابی 4000 کوہاڑ اور بنو میں اے سی سروس اے سی انسٹالیشن اے سی ریپیئر فریج ریپیئر اور اے سی کی خرید و فروخت کا پروفیشنل سروس کا ایک ہی نام خپل کاریگر رابطہ نمبر 0336415556 کتن کو ددوی سکا ماماو منگورو چھ ماما مثال دپلاری چکلا د خوریانو د سر سور لرشی پلار و پاچینو ماما راشی او د خوریانو په سر لاس کیدی چې زلا ژوندې ما بیا نه پویګو چې په مونږ پښتنو سا پات راغله ماما راضی او خورتی سغواڑی خپل خور موجنی د سید پاره او خپل خورزیم قتل کئ دام تاسو زوی دی جی جی درنا مشر السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خی شکر دی الحمدلله تاسو وی هغه ټیم کې نه جی زه په مکانو تاسو چرته وی سعودي کې ما لګي په زور خبره کوم سعودي کې هم سعودي عرب کې سعودي عرب کې څومره وخت تیر کو ير سلورم کال می روانو سلورم کال دی ته د مور په جنازه را ورسېدی نه جی نه امور سره د اخیره دیدن شو نه جی نه نو شو نه شو سلور کال مخ کې تلوي سلور کال مخ تمور سره د اخیره خبره کله شو یار دا چې سوره دی وړاندې د دغه سي خبرې مو سره شی وي زم کورته کورته نو ما وتل مل صبر وکا چې د کور کې دروازه مروازه ولګي نو تیار شي خامخه خپل خپلوان څوک بدل راځي نو چې سنا سخون رنگ خو د کور وي ناغه بیا زم دلته کې ورشته دارو کې مړې شی او غي مړې لا سلوخته تې سار او بس هغه په دغه ماخام تل چې د پکم ماخام د وکیو شو کوم دا واپس کړه خو ملانه دروړي کړم نه درو دا سراغلی و هم دا سراغلی و نو په دغه ماخام سره تړلې خور ماتل چې را جامع ما می تړلې و تل روانه و نو بس د کې دا حادثه شو بس دغه خلک به ظالمان شو ته د مور مرګ لرالي مور مرګ لرالي ملاقات تور سره ونه شو کتون کو دلته بزه خبر او کما دا په مسافرې او سلور کال مخ کې او یقینا د دې کله مسافرې لتون مور بخول کړي میو ګانه مې مکړي چې زما بچي برازي او بچي تم پتا نو دوی دا کور جوړ کړو تلته لا کړه نو راوړي او دا مورکې د کور صفایل راغلي او دلته وغم شي وغیل راغلي وغي بد نصیب تم دا پتا نو چې زما په دغه کور کې سره د بچو قتل کېږم او قاتل وسو کې جی خپل سکرونه د غرونو د یو سو ټوکلو جداد د پاره دغه خور قتل کړ یقینا چې هغه هم خپېمانې خو ستا په خپېمانتیا سو چې تا د چا جنت ران کو جی تا د چا کور ران کو ته دومره بدبخت یې د خپل خور قاتلې او بیا دې ورسره یو بې زبانه مازور خورزه هم قتل کړه زګه جتان خور د جیدات ټوکړه غختله ایسه در نخپل غختله یقینا کیسه د نو شور کول نو قتل کوله بدینو سو غختنه کوي مسر جی مونږ بس غختنه کو د غریب سړی بس د غختنه کوي خو مونږ د غختنه کوي چې مونږ سره د پوره پوره انصاف وکړای شي مونږ دا وایي بس دا کسان دی گرفتار کړای شي او بس کې ډېر سخت ګیله منیو سرکار نه ډېر سخت ګیله منیو ځکه چې دا خوا کې انقلاب روډ د ښکاری دی ما په دې ګیټ چودري کې ښکاری جی جی دې کې یو کیلومتر کې نیم کیلومتر کې به فاصله کې تاړنی دوم رکت لیام کېږي زمانه سرکار نه خبرېږي زم ما تاسو پسو کوم سرکار به کوي او چې دوم رکت کیلومتر کې ته تا زم ما سره تاړنه جوخت د بل ز دشته کې نیم پروت علاقې غیر کې نه آباد کړي دوم رغټه حادثه ما سره کیږي نو ولی کې ګډه اوس په دې اړینو چې د سرکار په صدا کې کا سرکار لا غوره دي سو وایو چا نو اوس موږ په لیدا دا خبره ګیله چانو پولیس راغلی تاسو لا هر ما خو نه دیلی دیلی په کومه ورځ چې واکه شو په هغه ورځ د تفشیش ولا راغلی او غي نه پسې سوګ نه دی راغلی بیا نه دی راغلی نه دی راغلی نه جی نه دی راغلی یو پایار پکې شوی ای پایار شوی او جی مجرمانه گرفتار کړی نه دی نه جی مجرمان ګرځي راګرځي بس پولیس والا هغه مغرض نه کوي بس تاسو سره نږدې اوسي او نږدې اوسي موږ سره لږ فاصله کې دلته کورونه دي د کورونه دی او کورونه کې بس ګمدلته ګرځي را ګرځي بس پیسې ورکوي پولیس لا او بس دا رشوت ورکوي رشوت باندې بس بج دي ګرځي را ګرځي دلته بس پولیس والا لا چرس خرسې سره هم ما واری ورکوي سورته نه وي سو چرس خرسې دا ما ماګان می او سره هم خرسې کور مخ ته بوجره کې سره هم چرس خرسې ما واری ورکوي دي چوکي والا لا ایسوته نه وي چې چاپه پیزي مخ کې نه ورته اطلاع کوي چې بس ځان شړتا کوي
نہ بسو گرفتار جی زمون بسو تا پوس گئی ہم دا سرکار بہ کہ او چ سرکار رشپت علی نمون بسو تا پوس گئی دا ٹیم دے ڈیر خلق گوری پروگرام کی جی سویل غواڑے حکومت اعلی چاروا کو تو مزدغ وای چے اللہ دا رضا پار از زمون سرائے مدد کری چے دا کسان گرفتار کی زمون خدا اللہ نے بغیر بل ساسرا وسیلہ نشتا انصاف تے میں مونگ سرا پورا پورا انصاف کڑے شی ظلم شوی دے انصاف تیو شی انصاف تیو شی دا کسان دے اور د دې جرم چ سزا دا دے وت خبر پور سزا ملو شی زګه چ یو نه دا خبر تا پ یو حساب کې زما غون خاندان ختم کو دا چ کم بچ ولاړ نن تا سره خبرې کو دا قدرت هغه دے معجزانه طور باندې ہاں دا قدرت په دغه بچی یو گنیغه خو چې یو سړی او راضی او نه خبر او نه تر گیټ کولاوی زنانه تا ته او ته په یو دم بس فیرنګ شروع کې او بیا نو لوی ګو نو مازور ګور نو روغ ګور نو بس الله دې رحم وکي بس ناروې کړي دا انتهاء کړي دا ظلم بس الله دې وي نو بس مونږ بس وایو ماما ته بس یو پیغام ورکما چې یو ماما ته چخپل خور او خپل خورزا قتل کې یو ماما جی زمام دے زما یو ماما دے داغه نخ خوین دی پلا پدرزون خوریان او خورزی دی هر یو تا ځان رسی هر غم ته ځان رسیو دو خوریان په سر لاس کی دی دو خورزو په سر لاس کی دی ویزلا ژوندې یقینا ته بدبخت ماما تا د یو مازوري خورزی قتل کو تا د یو خور قتل کو دیو سو روپو ټوکړي د پاره بیا یقینا کومو ګورو مونږ پښتانه په داسې عذاب مخ شو یو چې مونږ د ډز نه پس سوچ کوو چې دام سوکړو خو مخکې سوچ نه کوو یقینا دغه خورکۍ بم پړل کې څه سوچ کړی چې کله لالا ته دروازه کولو کړی وغه په پایرنګ شروع کړی نو په هغه ټیم باغې څه سوچ کړی په هغه ځنکدن کې با هغه کوم سوچونو باندې تلی یقینا زه به دغه یو پیغام ټولو پښتنو له ورکم چې د ډز نه ډډه وکړي په ډز مسلې نه حل کیږي یقینا ماما بم خپي چې ما بد کړی دي خو ستا د ډز د قبله د دې غریب کور ران شو د دې خورې نه دی د جنت ټوټه وړله د خور دی وړله دا خورې دم د خپل جنت نه محروم کو یقینا دې کور ته به دوی کډه راوړله ما دې ورور ته وی چې دا کور در باندې خرانه للې مونږ پښتانه اکثر دغه خبرې کوو چې دا ځای در باندې خرانه للې ځکه دلته لا کړم نه راوړې او د دې کوره جنازې لاړې صرف د دې صفای له راغلې ماجد صاحب هم را سره دی پروګرام له راغلې ماجد صاحب سره هم خبرې ته السلام علیکم ماجد صاحب وعلیکم السلام شاید بھائی څنګه خیر دی ماجد صاحب کومو ګورو چې سار را پاسونو بلا د غم خبر راغلی چې دلته ظلم شوی هلته ظلم شوی بیا ځان رسول ګرانی هر ځای ته نو تر کومو په مونږ خلکو کې پوهه راځي او د دې ظلم مخنیوی به کوو د دې ډز نه به کله مونږ سیټ ته کیږو څه ویل غواړي شاید بھائی اول خو ستاسو ډیره شکریا ادا کوم چې د پیری اندازم پرې خود او رالی وسته پښتنو اواز اوچته وی دارور ولاړ دی دا پجوندینې ته دا مړ دی جی دا که تاسو وینئ قسم په ذات د الله لکه بوت چې ولاړی خبرې اترې دی نه شي کولی بار بار دغه مرګری یو مای کور نږدې کوي بل مای کور نږدې کوي یاره روره دا خبرې لږې په تیزی کوه یاره روره دا خبرې لږې په تیزی کوه د رور په زړه کې زړه نشته د دنه هر څه وتی دي دی خو د یو د دوو درېو قتلو سره د دغه کمې خویندې چې زخمیانې شوي دي دا جذبې او هغه حوصلې ختمې شوې بیا دا رور چې دا په سعودي عرب کې وو د مور په ارمان مسافر هر سړی د خپلې مور سره مینه کوي مونږ هم چې کور ته ځو نو ور کولاو کو گاډی دننه کو کور ته مونږ یاره بیبی که په کټ کې نه مونږ یاره بیبی څه شوه بیبی چېرته تلی ته پوس په کوو بیبی کوي خو چې وینو او بس ړم جم شي چې یاره مور ناسته ده چې نه مونږ به یو یو نه ته پوس کوو زه خپل دانی ګرځم یاره چېرته تلی چېرته تلی دا رور بې موره ظالمانو بې موره چې هغه دیدنه مونکو د خپلې مور ظالمانو د خپلې مور دیدنه مونکو بیا هغه ورته ویم ای ظالم انسانه د خپلې خویندو سره مینه وکئ هغه ځوانانو ته ویم چې په کم په کې پی کې کې وخت تیروي هغه ټولو ځوانانو ته ویم خپلې خویندې ځان ته رانږدې کوي دا خویندې ستاسو میندې دي تاسو ته پته شته
تاسو به د خور په مخ کې د خپل مور مینه ویني تاسو به خور نه قتل کوي تاسو به د خپل مور مینه په خپل خور په مخ کې تاسو دا ګوري د خپل خويند سره مینه وکي خپل خويند ولې ما کته یې سنه شو ورکول زر تاسو نه طریقه خیمه لا چې خور تکینه خور ته وایره پیسې نشته خوري پټه راسه د خونی در کومه حجله بدی بوزم عمره لبدی بوزم خوري نور راته زما د وس مطابق داسې سوایا چې غد له وکم پټه کچ کو ګوره یره زما د خور څومره سکیږي که پورې سنه شو ورکول نو نیمه سخه ورکه کنه ظالم انسانه زره تخپل ځانی قصه وکم کنه زما خويند دي قسم په ذات د الله زره خور خواله لار شم شاهد بای قسم په ذات د الله ز په خپل خور په مخ کې د مور مینا ګورم او ما ته ټول خويند ډیره زیاتې گرانی دي اری مو اری خور لزان رسوم نو دغه مینا وګورې د خپل خويند په مخ کې مینی پیدا کړي د خپل مور تاسو سو وکړه کورم تبو برباد ک دغه کورو اوس بډې خلکو یره د کورو لسپیره شو د کورو لړو د سپیره دینه هم په داسې معاشره کې وخت تیرو شاید بای زبیا ستا ډیره شکریا دا کوم او بیا درته سوال کوم چې ردې پښتنو आवाज بم ته وچته اخو دی دغه جالی فیران چې کم دی غم رانی ولی دی خو شاید بای دا لوز نن په دې کیمرا وک چې منګې ام واورو دا کورنۍ چې کم غم زده د دایم واوري شاو ته بنن نه پس دا आवाज وچته او تعالی دی الله پاک همت را در کی او منګل دی الله پاک همت را کی او الله دی تعالی ډیر عمر او ژوند در کی الله دی په عمر کې برکت واچو دعا برته کو او الله پاک دی دوی له صبر ورکی من نورس نشو کوله خدل ته تا هغه ما ماته ویم چې ډیر نه پرتونه دی پیدا کړ بیا خیره کې ویم چې د خپل خويند سره مینه وکي خپل خويند ځان ته نږدې کړي ډیر مننه ها بالکل قدرمنو دا سانه ها د نن نو ورځ مخک راغلی و په دې قرباني چې دلته د دې رور کور ران شو د د کور والا او د لور لاړه د دنیا نو دوا پکټ رنزور پرتی دی چې کوم په ډزو لګېدلی د دې رور د زړه دنیا ورانه شو مور لاړلا دا هم د بچی دی د دم مور لاړلا د دغه ماما ظالم د وجه کده ډز نو کړې نو دا جنت کور به ولې لوټی لوټی کېدلو بل د حکومت وخت د اعلی چارواکو نه زه دغه اپیل ورته کوم تمه تلرم چې دې مظلومانو ته د انصاف ورکړې شي دغه قاتل دې گرفتار کړې شي ماته پته ده چې په پاکستان کې سزای موت نشته پانسی نشته دغه که گرفتار هم شي د جیل شاهزاده به اوس ورځې پس په بیا برید کونډکۍ ګرځي به خو ضرور د دوی سره مرسته وکړي او دغه مجرمان گرفتار کړي د دې سره ما شهید خان شهید اجازه راکړي د الله پامان.